سلامونه احترامات د الیکشن نه پس ایمان خان ډیره زبردست ا فیصله کړی دا ایمان خان ویلی چنون لیگ اور پیپل پټای سره هیڅ کله هم اتحاد نکوما نو رهم د الیکشن نه بعد ایمان خان ډیره دبنگ فیصله مخې له راغلي دی ایمان خان علی امین ګنڈاپور د کی پی کے وزریا له نمزت کړو علی امین ګنڈاپور باندې خلک مخالفین چې کوم دی هغه په تنقید هم کړي چې په باندې هم ډیټیل سره خبره کو چې ولې په دې سړي باندې تنقید کړي دی بل ایمان خان د جنه غټي غټي فیصله کړی دی, دی زم سیاسي جماعتونو سره د اتحاد کولو منځوري عمران خان ورکړی دا بل طرفه پیبرز پارٹی د نون لیگ حکومت کې د نه شاملېدو فیصله کړی دا غوجه سره د ټول تفصيلات د ټول هډلاینس په دې ویډیو کې تفصیلن شير کوم درسره نو ویډیو خپل هم مکمل وګوري او مکمل ګورو سره ضرور شریږئ نن په اډیالا جیل کې ایمن خان صحافیانو سره ملاقات کړی دی صحافیانو سره د ایمن خان ضروري خبرې هم شوې دي ترن اهم اورغټا فیصله کوم چې مرخان کړی د غدار چې علی, م... علی امین ګنڈاپور د کی پی کی وزری اعلی نمزات کلوجی او په دې فیصله ډېر خلک تنقید هم کوي او غلط تاثر هم پیدا کوي خلک وایي چې علی امین ګنڈاپور د کی پی کی وزری اعلی نو پکړ دا کم خلک وایي د ایمن خان مخالف وینوی په سو جباندوی په غیبه نه ډیسکشن کوزه کوي خان چې کم مخالفین دي او چې سنگل خان زه هند نو هغه رنگ خپل فیصله وکړه علي امين ګنداپور چې کم ده دایو د دا بنگ سړې د الريډي رانا سن اولادا دمکی ورکړه چې زموږ حکومت پر راشي بچا د نوا شریف ته ټول خوبو تختی غوته بس کې څوک په دوبهي لو تختی څوک په لندن لو تختی خو ستا بس کې بل علي امين ګنداپور په کی پی کی کې چې سمره هم خلک چې من خان سره بی وفای کړی دا یا سمره هم دایو خان مخالفین کسان دي په دې ورځې په دې سړې باندې تنقید کوي چې دا یو ډېر دبنګ سړی دی. ولی من خان دا جن نه اهم اور غټه فیصله کړې دي چې باقي کډمبې غټه فیصله ده را چی پی ټي اې با پی ټي اې شو ام کیو ام شو اور پاکستان پیپلس پارټي شو او نون لیگ چې کوم دی دې بحث کله هم مطلب پی ٹی آئی سره دا فیصله کړل چې پی ٹی آئی به دغه پاتیاو سره اتحاد نه کوي کومو پاتیاو سره نو لیگ سره پاکستان پیپلس پارټي سره او ایم کیو ایم سره دا ګټې پاتیاو چې کمیټې سره بویتاسو اتحاد نه کوي د ایمن خان خپل ليګل ټیم له خپل کور کمیټې ته دا حکم کړل چن کړي خلکو ویل چې کی دیشي پی ٹی آئی پیپل پټي سره اتحاد وکړي ځکه پیپلس پټي چې کوم واغی الریډی بلاول بټو د ایمن خان په حکې بیانات شریک کړو نو داغه په وجه باندې خلکو وی چې کی دیشي دی اتحاد وکړي ځمړخان کلیر خبره کړې چې دا خلکو سره اتحاد نه کوجي دنا علاوه جماعت اسلامي جډي ا ټ ان پی او بل مسجد مجلس وحدت المسلمین جکما پارټي دا او نور هم سیاسي وړې وړې پارټياني دي چې ځمړخان ویل بالکل دیسره تاسو اتحاد کوم هم کولای شي او دیسره رابطه کی وو شي زګه کم مدان دلی چې شوی دا ټول را یو زیشک او درخواشو نو ورکه چې په کوم علاقو کې داندلی شوی دی بلی عمران خان ویلی چې بنګالا ته تا ځنځم تاسو معلومه دا یو سر وزداسي دا, دا خبره ډیره زیاته شییر ده چې عمران خان به بنګالا ته منتقل کیږي دا حقیقت ته جیدا فیصله راغله چې بنګالا ته بشفت کیږي عمران خان چې کم دین نن او چې کم صحافیانو سره خبرې کوي د نه کی عمران خان ویلی چې زب بنګالا ته نشفت کیږي مولبته بشاوی به هم اډیا لاجیل ترازی بشاوی به هم اډیا لاجیل کې خپل چې دا کم سزا ده هغه باندې چې کم سزا خطر او مون په اډیا لاجیل کې درو مونږ اډیا لا چې زمو کم بنګالا هاوس ته مونږه سب جیل نه جوړو دایمن خان نن په صحافیانو سره خبرو دوران کې ویلي دي بلنن خان دا هم ویلي چې داندلی خلاف به مونږ ضرور سپریم کورټ کې درخواستونه جمع کوو داندلی خلاف به ضرور مونږ سپریم کورټ ته ځو او دا پاکستان ټول نغټه داندلی شوي دا الیکشن په تاریخ کې دوم رغټه داندلی نه شوي دا کوم چې اوس په دې الیکشن کې وشو د وزیر اعظم نوم باندې هم عمران خان غوړه فکر شروع کړی دی ډیر زر با د وزیر اعظم فیصله هم عمران خان کوي په وفاقور پنجاب کې ام ڈبلیو ایم سره د اتحاد کولو فیصله پی ٹی آئی کړی دی چې وحدت المسلمین چې کومه پارټي دې سره پاکستان تحریک انصاف په پنجاب کې مطلب اتحاد کوي او پ کے پی کے کې جماعت اسلامی سره د اتحاد کولو فیصله پی ټی ای کړه دا لړیږي بلرم خان دا هم ویلي چې څومره ځر کې دشي انټرا پارټي الیکشن تاسو کوي چې زر تر زر اموله د بیٹ نه ښه واپس ملوشي پاکستان پیپلس پارټي د نون لیگ حکومت کې در نه شاملې دوه فیصله کړه د پاکستان پیپلس پارټي چې کومه د بلاول بوتو دی پارټي دا سله معلومات دا غی خپلو کې میټینګ هم کړو د الیکشن نه پس دا حکومت جوړولو لپاره خو دا غی سمون ناراضه ک زرداري ولاوي چې ماله په صدرات راکي زما زوی له د وزیر اعظم سیټ ورکه یا د پنجاب وزیر اعلی جوړه الته ولا نو شریف و نه چې زب کوما شابه شریف پس کوي چې د سټون ته لم در کو نمونګ بسکو نو سمون نه دراغله نو دۍ حکومت چې کم دی یوځی کې دو دای چې کومه فیصله دا غی کړې جمع نه یوځی کیګو د وزیر اعظم انته د انتخاب په فیصله کې کېدې شي پیپلس پارټی نون لیگ ته وټ ورکې خو د کابینه حصے نه جوړېږي بلاول بوتو د هم ویلې چې مونږ با پیټی سره هیڅ کله هم مذاکرات نکو یو طرف تایمن خان هم د خبره کړې واچې د مونږ او د زبونګه با هیڅ کله هم پاکستان پیپلس پارټی سره اتحاد نکاو بل طرف تزرداري زوی بلاول بوتو مې خبرو ک چې مونږ سره مذاکرات نکو نو مطلب د خبره د تلکرش تل کلیر شوه چې پیټی او پاکستان پیپلس پارټی اتحاد